له مرګ ویرېږي مرګ په خدای که بې اجله راځي له مرګ ډارېږي مرګ په خدای که بې اجله راځي بې ننګه ووایه په تا کې به ننګ کله راځي نه په وطن ننګ درځي نه په کلي کور ننګ درځي درته سردوره یې کړه نه په کونډه خور ننګ درځي په زړې سورې کړه درته نه په پوره مور ننګ درځي څو کاله وشول ژوندی ورک دی نه په ورور ننګ درځي نه د مکتب نه د جومات نه د قرآن په امن نه د سپین ږیري ماشومان نه د ځوانان په امن ستا د وطن له مشرانو یې مرۍ غوڅې کړې له ماشومانو او زلمیو یې لاس خپې غوڅې کړې ستا ماشومان یې خیرتونو ته مجبور کړل که نه د ستا ځوانان یې منتونو ته مجبور کړل که نه ستا د وطن له مشرانو یې مرۍ غوڅې کړې له ماشومانو او زلمیو یې لاس خپې غوڅې کړې نسل کشي د شراوي شکم او سترې یې مړ کړې هغه خو خیر چې په نامه د ترهګر یې مړ کړې خو ستا ناقب طاهر داوړ یې په ښکاره ووژل هارون بېلور او ماشال خان ووایه چا ووژل 50 پاره دا د تلکو ځوانانو وینې پچاس پاره دا د تلکو ځوانانو وینې پیغور بدل کړي د وطن د شهیدانو وینې لږ را بیدار شه لږ را ویښ کړه خپل ضمیر بې ننګه په خپلو لاسو دې بدل کړه خپل تقدیر بې ننګه د سوات د کونډو یتیمانو حیا نه درغله د باجوړ له حافظانو حیا نه درغله د آرمي سکول له سټوډنټانو حیا نه درغله د کوټې ښار له وکیلانو حیا نه درغله د خړ کمر له شهیدانو حیا نه درغله د سوات له کونډو یتیمانو حیا نه درغله د باجوړ له حافظانو حیا نه درغله د آرمي سکول له سټوډنټانو حیا نه درغله چې په سرو وینو لمبېدل وسوځېدل ګلونه ما هم لیدل تا هم لیدل چې رېږدل ګلونه بې ننګه ووایه ایمان او غیرت څه ته وایي سینه کې زړه لرې که نه انسانیت څه ته وایي چې په دې دومره حادثاتو کې اوده پاتې لالیه خدای کو نه ژوندي او نه د مړه پاتې سر ورښکاره کوي لوټې لوټې خړ خیبر پروت دی لکه ګل وزیرستان کنډر پروت دی که دا یامن وي دا امن زه د پلار نه منم دا څوکیدار غل دی نور دغه څوکیدار نه منم دا ورکزیو هغه خړ کورونه چا وران کړل په دې مې پوه کړه اسرائیل او که انډیا وران کړل ټوله فاټکې د بارودو بارانو نه وشول په هر یو جم په هر یو غولې د ویرونه وشول مړه ته بیا حمله نارې کړه چې پلانای زندهباد سپینه پښتونه نو بیا څنګه پنجابی زندهباد مړه له دې نه خو مرګی زندهباد له داسې خپل نه مې بیا 100 ځله پردی زندهباد چې زما لوښي د لاهور پر دوکانو خرڅوي دا څنګه خپل دی چې مې وینې په پردو خرڅوي دا ضرب اسب خو د نبي د تورې نام و که نه دوی په دې نوم باندې شروع زموږ قتل عام و که نه خپلوي په ځای پرېږده دښمن و دوی ته ډېر ښکارېدې ته مسلمان ګڼې ځن دوی ته سور کافر ښکارېدې د ستا په سر 33 میلیارده روپۍ چا وخوړې شرمېږي نه په جار نارې وایي چې ما وخوړې پښتنو ویې پېژنئ دې تورې بلا وخوړې ګیم یې شروع دی زه په تا تلې په ما وخوړې زما پښتونه وروره بس دی نور ځان وپېژنه د خپلې خاورې ازلي دښمنان وپېژنه په الډي ته یې مین خوشحال خان نه پېژنې ملا پیوان میرزالي خان منظور جان نه پېژنې نور بې ننګي پرېږده راځه وکړه د ننګ ملګري وکړه د دې پښتون ژغورنې د غورځنګ ملګري وطن د شمې سره کړه لکه پتنګ ملګري و دښمنانو ته به تندر د اسمان جوړ شي زما پښتونه خو که نر پښتون افغان جوړ شي د ګیلمن وزیر صفا خبرې زور درکوي لالیه دا پر بې ننګۍ باندې پیغور درکوي د متم غږ له پېښور او له کابله راځي بې ننګه ووایه په تا کې به نن کله راځي بې ننګه ووایه په تا کې به نن کله راځي